टेंडर खोश हो जी। वो पुल भाई पुल हम जोड़ोल गाड़ी करा जी देर आसान कर दे कने जी लका द हलवा हलवा सी हलवा कम दा ये रजी दा कशर नेक ने दी जी दा को यो सूरज ल जी माता हवाला की जी चलक दा रंगारंग खोराकुने पियो कम जी दा खुई लग मोरशी मुश्किल है नो खुई बे मोरशी आना अरे बर आला मड़के मणा खजी द पुल खबर हम कोला नो पुल बजूर छी जी बल्कि त खोया मजे दा दे गोरे जी पुल जोर छी जोर सो आओ जी माता कोरी कनची एदा पुल वाले जी पुल जोर दाले आसाम जोर सो दाते खबाले जास जोर कम जार दा याउ जार ना पुल जार ना ना ड्रेम जास जोर नकी खपुल की बोजेंगी की ना कना गोरे जी जमा मतलब दादे मुसर दा रबड़ी ने जी दासरे सादा गोल हां हां सादा गोल ये रे जी आ जबरदस्त इंजीनियर दे द पुल नु जे हद पे तमाम सादा गोल जी सादा गोल पुल ना जी بیدے انجینئر ہے ڈگری مو سرشتہ کنا دغا ہو ٹریجڈی شو کنا جی ڈیر خاک سارا بنے ادم دے کنا گوری نے جی سادہ بادہ کوئی ر جی ڈیر قابل انسان دے قابل خود کہ لالا چے سیر کباب ہم کھوڑے جی ہاں مطلب دا چے خاک ساری کولے جی ویم دمر خاک سارا بنے ادم دے سر کتا سوتے جی یالے کا ڈگری دا سرشتہ دے نہ پوالا جی کا ورتا دیو چے لگا تلی مفتہ ہوئی کنا دیو نہ پیمان ینه تومره خاک سره باندې ادم نه الکه د بار ملکونو وبس سوال جواب راغو چې راځه د څنګه د پولینا جوړ کړي وینا په خپل ملک به جوړو انداس انسان دی نو ډیگری خو وایو چلو شو کنه جی یو لانجه جوړه شو کنه جی په سړک باندې روانو جی بیروزګار وکنه جی نو هغه ډیگری سر خړلې به ترخ کې نیولې ور چا په واده ربړی دی په چا په واده کړی دی کنه چې ډیگری دی بیا ترخ کې نیولې به دا هغه ډیگری دغه کا وکر کر پر ریش ول جی وی ورته خو یاره جی ډیر ماهر دی پولینا داسې پولینا به جوړ کړي ته حیران بشي ها او جی تو انا شابه ناره کا وتا نه هو ناره کوم کو تاسو کی خو یو خبره کوم کنه جدا چلی جی چې وګوره غبا نه نه کوي جی خو تاسو به دا خبره نه منئ ابو انا نه تبې نه نه خو منئ منئ سر تیر خسړې دی چې ما سره وځي کنه خام خراب باندې سو خوري سٹاپ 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 اٹ مړه اوم دا خو فرت کنه فارن کې بده ځای کې فارن کې خلک چې دی خوراک د ژوند لپاره کوي بالکل جی دلته ټول عمر ژوند چې دی خوراک پته کوي بالکل اکر جی انجینئر صاحب تاسو ښه کنه یار لګ تپری دا کنه ځان ولې پټی السلام علیکم السلام حالکه ته رښتیا انجینئر نو ما ته خو پته نشته سر خو دا سمندر وای نو وګور جی کنه پولو نا جوړول شي خو هم په ایمان کته خو دی وای نو او کنه جی وته کته جی دا ډیگری دی ولې شولې وا نو هم زه نه خبر خو دا سمندر وای تپری دا ولې ځان پټی ولې ځان پټی مړه پری دا غلې وترېګا هغه مله دومره ست عزت کې دومره دې قدر کې ته لګیا چې دغه کې لګیا نو خبره به دا کولی جی کنه چې زه په خدای باندې بار کوي چې دغه غوند خاص سره طبیعت لګا جی مله دا نه خي خلکو ته چې نه زه ډیر اوچت انجینیر يم کنه مله پرې نه پستی کنه کنه ته دا خبره پرې ځکه زما سره خبره کوي سر جدا چل لګا چې تاسو بالکل بیغمه شي دنه کار اغشتل چې ادا ته ما کار دی جی تاسو بالکل په فکر مکوي ته پوښ کنه ها تاسو بس تاسو د لیبر شیبر بندوبست وکړي جی جی بالکل جی بس کار شروع کړي او کنه جی دا اوس وو دقت ورشتیا خبر اوري ویل ډن او جی کنه ډیر خخ دي ډریس کې اوري دا او کنه جی دا ما خپل دې کاروبار لپاره دا زوږ شه دي ولا کته پرې د مړه تاسو تومره د روح وی لکه دا ورا پرې دک نه ربړي کې نه پېمنو چتوم دې ته مکه لدرا خطا کوم سی ته مړه سی ته مړه سره ګوسه ته څه کوي دا کیسه څه ده وای تا ظالم دومره درو وای چې ریل کار به ویو نسی وا د ځوان بچیا ما خو ستا صفات وو ها ولې زه سي لیډر هم چې تا زما صفات کو زو ته درو په صفات خوشالي کوم ته مړه ربړي سمندر سي داس چل دی اخر مونږ خو پېږی کنه ګور ما صاحب فرمایلی دی تاسو ته پته ده چې ما صاحب فرمایلی دی دروغ د چا د پلار نه دی چپ دروغ د چا د پلار نه دی دروغ بیان دروغ او دروغ وی خله شنور دا سو غره چې سور منډکم او چته کوم یو الہی کې ورکم او پاسه جا سره او جام افسوس دی نو ګوره زما خبره ته وکیدا چې زه تاسو ویم لکه پدی عمل کو چې په یو انسان کې څه صفات وی نو خلک بنوي چې دا د صفاتونه دي ګورو په دې کې دا صفات دي دا आवाज دومره خوله आवाज دی او دومره خسته سندره دی وی چې حد په تمام ابلو سندره شروع کا په ونه کې مرغې ناسي دروپ پلان را پرې وته دا مې خلکو ته مې لکه اوچې کې ځان مې پخې کې نو دا صفات دې باندې کومه سندره نو بل داسې سندره راځي او आवाज دې لګ خوږ دې زیات نه دی
ځکه نه مړه یې داسې وکړه ته مړه خیر دی به هم خوشحاله شي یو سندره به ګورې نه خو سندره به ویم خو په یو شرط او شرط ته کېدارې چې نس نه دي نه راته ووي نو بیا وې ولې به ته نه وایي زه ټیک ده زه درته وایم چې یو سندره ووایه ښه اجازه ته زه دومره ښکلی اواز دی چې لیونی شو موټر څوک زه په مزه اواز دی دومره دومره ښکلی اواز دی چې ټول اوس لیونی شو تخویل ارشاد ارشاد لا په کې څوک اره ارشاد مطلب داری چې سندره شروع کړه مړه سر لا ټی دی ښه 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 نرخونه پردي په وطن کې د بادرنګ لوګړ د لونګ نرخونه پردي په وطن کې د بادرنګ لوګړ د لونګ لوګړ دی د تاسو کې نشا د تاسو سترګو کې نشا د چرته فګو لوګړ د فګو لوګړ دی نو ګړ دی ټک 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 دی دی تانه سه جوړ شو وا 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 ډیر خو ډیر خو یو څه زبردست आवाज دی یارا غنیشا زبردست आवाज دی دا زما دومره خو د ما د سندل تا ته ویل کټو زما د سپټه خړې کوموس کما زه د سکم نه ولا سکيبه زه د ته موزا مشر سره نه غيګه مې ګوره وګوره ما ته نه غيګه ما د ته موزا ته خو ما وباسه کومانی دا بورې نو څنګه دې پاسو ګوزا اوس کبه په کې درته نه خپلې په دروازه نه تاسو لکه چاو سو پاسو نو ته زمانه نه خبر نه نه اے ګورې ماتو ما دې کاجو دې ګوزا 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 وای وای او څنګه دې او څنګه مې بلا او زمان خو ته پوه چې تاسو ماتشو ورکه یو درز ها ګولا اې کوم منیجر څه وای وای بس دې بوده بیا بوده وای وای منیجر صاحب ته پوسټ راغلی منیجر صاحب نه یارا د پوز سه بي او رښتیا د پوز سه بي اوس هم څنګه ده سه اوس خټیک ده کنه سه لګینې فرزانی دا ستوره ټیکوي تاسو پوزه سه زه ما پوزم ټیکوي منیجر صاحب د پوزې طبيعت شریف دي څنګه دی اوس وای وای ما ویګه بیره د پوزه پاتي تا زما د پوزه نه دا واز د منیجر صاحب پوزه پوزه غلې شخوار چې لاخو د منیجر پوزه د منیجر پوزه ویزان پوي کار وروره هر پوزه افسر نه وی خوارشي زمادي خبره سخت احتجاج کوم پوزي ټوله پوزي دي او هر پوزي ته په پوزي پستر کا کتی شي په دې دفتر کې چکم د پوزو په مس کې طبقاتي مړه طبقاتي دی خو ما ته وګوره سجل دا پوزه داسي او سم مشوانه د چا دا خوله کیسه کوتی وې نو بس پنځه مخړی کنا خا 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 او دو مخړی خا بلکه پنځه څنګه وې په ایمان دې مده دار وې کڅو نه لکه دا خوستا سو غنه خونه دې نو ما غدې کنا زمون نیک دې کنا یارا زه چې ستاپو مروم کنا د ټیپر ابا ته نه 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 بچې لا لا ګوره دې پر سره زما ده نیک نه لګي اټې پر آباد نه سي کدو کور سي چې کدو کور نه کنه کسي نه کسي نه ربړي څه کېدل تا پنځه مو خوړي بس ګرځې دې پنځه مو ته نن پټو خوړي نو یا لکه سمندریا ستا زما دي کیسو سره ولې نه لګي ما خو ورشه تا چې ماته د لیبر ویلو تر کاران ګل کاران خر کاران کیسه دې ما ټوله برابر کړې ده و د ځوان بچیا ډیر اعلی و میخ دې کینی ته به خو خبر دیو کا یره زه چې د سنداسر نه کنه بشیر لالا کیسه نه د کار خبره کو د کار د کار خبره دا سمندر خان چې دریو ګینټو دا چوته ولاړ چاډو اورینه د کور د بیبي سوال جواب راغله چې زر تر زر دې ځان راورسې او بیبي وی چې فورن دی راشي زما سره ډیر ضروری کار دی لارو غرشو
کیسه ای لاړه ګواټو ته موږ راغو پراټو ته او مړه پخوا دا کیسې جګړو وې زه چې لټم په خوله کې کنه بس کا خوله وته بند کړه نو پول بدل ته جوړول غواړي او کنه جوړم دغه زه دې اے رور می اے سړی مشای بابو غانو تاسو د پول پول لوبه کوي څه د پول پول لوبه دلته هر کال خلک راشي د پول پول خبره وکي او بیا ځي خود ځوان بچیا دا ځل به پول جوړيږي هغه هم دغه څه وای خود دا ځل ټینډر شوه دی او بابو صاحب ټینډر هر کال کیږي ود ځوان بچیا دا ځل روپۍ منځوري شوي دي پیسې خو هر کال منځوريږي تاسو د پول پول لوبه کوي او بیا ځي ځي چې زو دالکا دا دوی څه ویل ها صبر صبر زلک سوچ یوړم زلک فکر یوړم چې هر کال د پول په نوم پیسې خوړلې شي نه نو دا خو ډیر زیاتې دي انجینیر صاحب نو خوخه دی نه دا چې دا ځل دا زیاتې مونږ کو یاد ساته ګوره سمندر زه دې ګوره د بېمانه یار نه يم خا ګوره ساده جانا ما صاحب فرمایلی دي چې په روم کې به آغه کې سچ رومیان کوي درته ویم نه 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 یو سلسلې نه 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 په سلسلې نه کیږي کنه دا ونیسا دا کلکولیټر او یو کروڑ لپکه ضرب ورکا خدا خبر یاد لره چې آغه سبکیږي سچ دا ځوان غواړي ګوره ویم زیاتې خبرې مکو د دې سایډ مونه او کچې زوکا نه نو بس ماړه سایډ مونه زوکا وګوره دا ګوره وره دغه د سمندر ما وای لاله کڅ شوې ربړي لاله نه پرې وته پا بس یار زه کې خدای دې خوشاله ساته ته نه لاړه ما مړه خبر اوره کله لاس را کوم بڑا ها لاس را لاس نو لاس خو ته را کا کنه زه نشم در کوله ها الا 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 وای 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 و خوار چې په خپل خو غر کې زدم دا سره غر کومه زمړه خیر دی دی منسوبه کې به زبردست مال ګټو کا خیر دی دنه سبا خوندان دی دا بر چا پلار سره تور سي ازما پر ډاکټر ویلو بوت پر زده نه کوي ستال پر ټول سامان مې لیکل اوس پر وړي دا دی راغل وای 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 نن سبا دا سودا کولم دې راګران خبره ما په دې کې وای ماما ته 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 مالغه پتی سودا باندې نارام لام ماته کته ظالم دوم رشم د چدو کو چکو مزدورم د سودا نه پاره نه دیو غلی شمرا پیسه بم زور کوما اسو دا بم پسره ورما خاصه نه نه زما دا راز د کار نه پاره غلو دو ګورا دو ګته ما خیر هو ته غو ګته نه ای دو ګو غلی شا رښتیا وی غلی شا سمار اره خود دې هیرو جوړې دوله فارغه نو ته به کارو نه کې اخا زما د مور د پرې سامان شي او دا ستا د مور د پرې سامان دا کور دی وړي اره دا سیوان دا مان دا زردالان دا لوچی مرې سره مونته ار شمه ترو په یو کال کو خدای نری وخه مې لونه شو بس هغه سړي ته مې وې مې وګر درو که خوخه مې لونه شو کنه مې بیا اوس ولا تر ګور دی ا سه ما غسري ته وي مې ته نری وخه مې لونه شو نو بیا او مې دا سم یو غټ چیرې راولي او دا ما د فلار موري چې دا غفروټو او دا څو چې غوړي دی خو کنه او والله چې ټک د خپل نو کال چې نه نه جوړيږي او زه د دې نه څنګه ما خپل نه لا غزونه کاټو ټول دنیا مې در پسته ولټو لا او دې دلته لګي د شرمونه ټولي افسر له بزو کنه نیغه غو زو دا مړه ربړي ځکه بسره نا وخت دې کومره
زمړه اوس په مده مازه خراب شي نو خدای راځي خو بس شکر وباسه چې زما د مازه ته خرابې کې نه کې نو څنګه چې کړې او د دې مکه له بده را خطا کړې نه نه دي ته زمړه ته را اذن دي مازه خراب کړه مړه نګي نه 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 زه دې زه یو په کار کې ډې کاي ته ګینه مله او بل زه صفا سره او صفا کار خو خو سبحان الله زمونږم داسې سره خو کی سر جی کتا ته مونږ ته دا انسټالمنٹ راغو نه سر نه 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 اول کار روستو پېری سر جی تاسو چې څه کمیشن دې سر کنه اخو دې کنه سر مونږ څه چې دفتر طریقې وې سر نه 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 کمیشن او رشوت زب دریش وات پېڅو تا نه سم تک پټه پټه وای اول سړې باوې نو بیا هغي سر کې زپوینه شم سر مرګ ربی لا کېږي نو زما مطلب دا و چې زه دې ته زولو نه ګوتې نو وړو جی جی سبحان الله او دې کاتو افسران ګوره دې ته وای کزمو ټول افسران داسې شو کنه نو هر یو کار بم سم شي د خیره زما دا ایمان دې چې بې ایمانی جرم دې او څوک چې کوي هغه مجرم دی دا ټول کار مجرم سبحان الله سبحان الله یره دا زړه خو می وای چې دا لاس دې خپل کوم او زه هم را وړاندې دې کدا سه لاس خپل کول زه ثواب غړم چې په دې کې نه مړه د پاران کې چې خبره خطر کو لاس کولې سر دې نو استان مستر به نه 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 مېرې او اونلی میری یاد ہے او تا یاد ہے نا کته من جوړ کړی سي اجازه ته ما و ته خدای نیک بخت صحیح انجینئر کاری دا څه نه دی بل په کبار کې پیدا کا نو دا مخره لتور کا و دا پوسټ هغه انګریز مر شو دا ور پوینتی دی دا انګریز کنه ماړه ته یالا السلام علیکم و علیکم السلام په خیر هغه اختر دې و کینو کینو ویل سیما دې منو مې تیر وړه خجی نو زه خو هم کني خیر دې رو دي لي تاسو د څه اوبس ته لیوي او جی مونږ خو ټیبل ورغلی وو څه د انسټالمنټ خبره و خیر جی دا خبره تاسو پرې دی خبر شو چې تاسو د پښو طبيعت شریف دې نارساده شانو او کنه منو ډیره بیماره وا ها ما خو باید ته وی چې نن ته به لاړ ته پر اولی غوخو توبه توبه نن علاج او پښو خو په پړانګه ستا نه یادې ته پارام کینا تا نه یادې ا بالکل صحیح خبره کوي پکاره چې پښو اولی دې زکه چې دا غي بلګا ابو هوا بدلې دي ها زمام دا راځي د فارم ایکسچینج وسله فقره د فارم ایکسچینج داړو سم مسله نه دا کتا ته غواړی دا مسله در لزه حل کوم اشتیا هم ولې ضرورت څه کنم باندې چې تر کوم څه نه لاتو بالکل بالکل څنګه بالکل بالکل او بالکل بالکل اشتیا نه وای وای اشتیا خبر زده کنه چې په فلحال مونږ تاسو د پښو د فارا دا د طاقت د ویانې راوړي پلیز پلیز وره وړي وي کېنا نو بس دا انسان مې خبره نه خو وی بده کنه ګوره دا دا څه کوي کار کوي په سیب باندې ولې نه تاسو کار وکړئ دا بس تاسو ډیر مهرباني باجی دا ډیر ښه خلک دي ته وګوره کنه ما نو څومره خیال تا ما نو په موږ ډیر زیات ګران هم ده کنه دي خبره ته خبره وکړه خو دې تیرو دا خپل د خپل وخت هم تر ما سیما اکیرا نه وای دې کنه خیر دې خیر دې تاسو ول اځه ماوی دا لیبر ټریمنټ بدل چانه واره سمندر ته راځه کنه وی دا ټول انتظام دغه پلاس کړي اپ پېمنټ سیمه دغه کوي کنه جی نو ته هلمه پونه شوی سوړل اورل خو نه سمندر کار دے سمندر بل دی څه وی تاسو د بار خپل وای مې روان
سلام علیکم. وعلیکم السلام. بلال کدیش سمندر سره چې اوره کنه خبر ولا کوم کم ډېر مونږ ته ویلي دي ٹھیک ده کنه ته یې لګې نه کنه یا سم وګشتي وې کوم بارک دې ټول ته دایي مکمل څه او سبانه به کثیر دې تعمیر کا شروع وکړي ګډ ویری ګډ هم زما خبره ته دې کوم پروانه کوستا مټي پما کرا دا خوراک خبره نه ده ضروري خبره ده خبره خبره ده بنه بنه خبره ها خبره ده یار جی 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 چې ډېډي وی چې به ځان سره ګرځو را ګرځو چې ګرځو به جی ګرځو چې سې زکی پوي شي ډېډي به دا خیال چې دا کنستراکشن کار دې زکی ډېر ډېر صحیح فیصله کړی ده د کنستراکشن کار کې تم خورس کو دې کنه او دې ولا بالکل فټ دې ها دې ته به هم سمندر ما پوری خان دي نه کنه د ځوان بچیا کار بنوت زکی سٹاپ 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 اٹ وای سبب زم درزم تلاشه مکمل بند بس تا تاسو بیغه مجي داسې پول دل جوړ کړي په واکه برواني د خدای په فضل دا تاسو ما پرې دیږي ګډ پول ګورې یې راخو بلاله نو ټیک شو هغه خو ټیک ده خو اوس نه مرسته تا وښې وي ته دی وځي کیږي ا مستری صاحب ته به داسې کار وکړي چې ته به کار شروع کړي مساله څنګه جوړوي مساله 1.5 یعنی یو حصہ سیمنٹ او پینزه حصے شگا موږ داسې پول جوړول غواړو کنه چې ډېر مزیدار پولی ډېر سخت پولی او ډېر بمبار پولی سمندر صاحب جی دا چا ټلیفون دی جی زما خلې جوړ اور سی ار مسئلے جوړ نه کی لکه غرو کوي اوس تاسو پول کیو خبره مې کوله چې دا یو پینزه مسئله به ګنټی کوي او جی دا بالکل صحیح صحیح به کنه او خو ګوره چې پول ګوره کوم مضبوط دی ایمانداری به تر صاحب ایک چی کې به جوړ کی تکه دا فرانه بم نه کنه ایک چی کې مطلب یو حصہ سیمنٹ او شپګ حصے چې سمندر ته جی جی دا ایس ڈی او سیف ټلیفون دی مساله جوړونه کیږي مساله جوړونه کیږي اوب هم ته نو ته دا وره یو د بنې کله وی پینځه کله وی شپګ دا حل له څه یاره نو چې د ایمانداری په کوم نه راځي پیسې سیف ایک اټه بجوړه کی مطلب مزاج ایک یو حصہ مت او اته هیڅ څه کړه کینه ما څنګه مته وګورې بس بیا څه کړې بس دا بل چا ته مړه نو موږ هم سم کډه جوړ کړې مړه د څه برخه مصاله جوړ نه کې چرته مړه څه څه ګو یو څه څه مت په خوده ته ودا خو ظلم دې کې کارې دا سي جناب دا څه نه دفا کار کنه تاسو ایمانداري یو هیڅ مت او لسه دې څه ګا مطلب دا چې یو دکې به جوړه کې دا ډېر غرانه دی نو تیسکه ته پول جوړو مړه تا پول سره کار وکړه دا سره کار لري ته ټلیفون دی ها سکه اوسه مصاله جوړ نه کی دا دا خبرې کوي مصاله جوړ نه کی دا خو ډېر بیا ته نه کوئی مان هو لسی تی ټکو یو سستی مټ یا یا ته دا زیاتې دا پول به څنګه یې مړه هدا مصری صاحب مطلب چې 115 مطلب یو حصہ کی مټ او 15 لسی حصے شګه او اور اے او کو نو اے 15 بس پورا ٹرک ہی کئی پورا ٹرک چھا کہ او پوری سیمنٹ وا چوی او اپڑی تمہارا پارام کی نہ تمہ کلکار تپنی دا پل تے جوڑے کدے جوڑ نو کو بس دے نہ سمجھ دا شگو پل جوڑ کی کنا مڑ نو ماس کدے خراب نو تا خیال جو سم پل جوڑو ہم دے شگو پل جوڑو کنا ہاں دتی مطلب دا شتی Thank you.